ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، پیغمبر صلى الله عليه وسلم مبارک سیرت بیانیدو او پاخرنی بیان کی د غزوه بدر د بدر د غزا واقع شروع شیوه مونږ دی خبری ته اشاره کړی و تفصیلا چې د بدر د غزا یا دا جنگ یا دا واقعه ولی را پیخ شیوه، اسبابی سو و اسباب خیوسو ما بین کلی و رئیسی سبب آغا دا ابو سفیان آغا قافله و چی آغا دا شام نراروان و چرتا مکیتا او دا غوی سر زر اوخانو پنزوز زر دینارو او سلویخ تقریبا دا غیسر چوکی دارانو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ووتو او دا جنگ پیرادنو ووت نزکی پچا بانی زبردستی نرکلی جیتا و منگ سر زی بلکی دا هر چا خوخ دا کسوک زیر زی دی کسوک نزی نو هم پاتی که دیشی و چی سوک پاتی شو ناغا با ملامت نی تقریباً سر پاس دری سوا دیار لسونا دا ولسو پوری ویلکی گی دری سوا دیار لس یا دری سوا سوار لس یا دری سوا ولس چی باقی کی تقریباً شپگتیا مهاجرین و دا باقی انصار دو اسونو یو اس دا زبیر سروا و دویم دا مقداد رضی اللہ عنہم دا غوی سروا پا مهاجرینو باندی علی بن ابی طالب مشہرو پا انصارو باندی سعد بن معاذ او درشان دا لخکر دا بدر تربت تلو پا ستریق تلو آغا خبر منگا بانا کلو بیا مکہ کی مشرکان خبر شو اسنگ خبر شیو چی سنگا اوی ابو سفیان چی دینو دمدم ابن عمر الغفاری مکیتا ولیگو او غالت خبر ورکو دا مسئلہ بان شیو بلا غینا بعد مکی والا یو لخکر تیار کو غٹ چی دیار لسو کسانو او دا غوی سر سل اسونو او دا اخانو تعداد لا معلوم دیر زیاد اخان یو رز بے نه اخان لالول او دوی مورز بے لس اخان لالول کل جا غوی روو تو خب و رب عزم و بیرادی و بتکبر سر و یقینی و چی منگ با مسلمانان و لشکس ورکو نو پلا رکی دوی تیو مسلم خطرالا چی قبائل دا بنو بکر خاندان او دغا کپا منگ بانی دا شان عملو کی ذکر چی دا غوی سر ام دشمنی و نو شیطان راغے پا شکل دا سراقا ابن مالک المدلجی دا غا پا شکل کراغے ورطیوی دا غیز موری ظالم چی بنو بکر بتاوست سنوی بیا ابو سفیان چی دے دوی تا خطر اولے گو چی ابو سفیان معلومات اکڑو بس طریقہ آگا تا معلوم شوا چی لخکر دا بدر پخوا کی دے نو آگا لار بدل اکڑا لار بدل اکڑا بے مکی والا تا خطر اولے گو چی تاسو واپس زی زکی چی تاسو خود لخکر دا بچکولو لراوتی وی دا قافلی بچکولو لاو قافلی بد شوا آگا لار بدل اکڑا دغزی پوری من خبر کرده وکس داغین بعد کل چی دا خط دا ابو سفیان راغ مکیه تا چی قافله بد شو تاسو واپس زی نو پا دوی که اختلاف پیدا شو بعضوی چی لو تا وست زورت تی قافله خواستیم بد شو بعضوی نزو نو پا آغا تیم که پا قریشو که دیر بدبخت ابو جهل
هغه په تکبر سره دا خبره وکړه ودرېدو او وی چې والله لا نرجع حتى نرد بدرا، زما دې په الله قسم وي موږ د هغه وخته پورې واپس نه شو تللی چې څو پورې موږ بدر ته نه یو رسېدلي. هلته به درې ورځې تېرو، اوښان به لالو، خوراکونه به تقسیمو، شراب به سکو، ډمې به ګډو، دا کارونه به هلته لازم کوو. او پرېږده چې وي د عرب واوري زموږ په باره کې، نو اسې عرب زموږ نه په رویب کې دي او بیا به ښه په رویب کې شي چې وګوره درې ورځې دوی هلته پراته وو، اوښان یې څومره وخوړو، حلالې کړو، او ډمې یې هم وګډولې، سندرې یې هم واورېدې، او شراب یې هم وڅکو. ډیزي کې دا فایده دا ډمې ګډول او سندرې اورېده د نشې تماشې د هغه وخت نه د فاجرانو فاسقانو خلکو کارو. په اسلام کې دا قسمه کارونه نشتی، ولله الحمد دا اسلام حرام کړی دی. او په دې باندې زما تفصیلي بیان دی د ټنګ ټکور شرعي حیثیت، هغه واورئ، دا مقام د غزینه دی. یو حدیث کې دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې قیامت ته نږدې به داسې وخت راشي او داسې حالات چې خلک به شراب بیا حلال ګڼي، نومونه بوله بدل کی، سندرې به خلک حلال ګڼي، د سړو دپاره به د ریخمو کپړې خلک حلال ګڼي. نو هماغه وخت دی چې اوس د دې بعضو دا کوشش دی چې د سندرې به څنګه حلال ثابتو، نو بس به شروع کې وي په کوم ځای کې دا راغلي دي چې سندرې حرام دي، په کوم ځای کې دا راغلي چې ډمې ګډول حرام دي. د اوسه پورې خو دا مسله روغ را روانه، ټولو مسلمانانو منله، و چې څومره ده قیامت ته موږ نږدې کېږو، قیامت را نږدې کېږي، نو دا قسمه قیسې پکې شتاټې شوې، په کوم ځای کې راغلي دي، څنګه راغلي دي، پلانې مولۍ صاحب، پلانې مولۍ صاحب ده چې کوم نام نهاد لګیا دي. اخو وایي چې دا روح غذا ده، او بل وایي چې دا مسافرو دپاره جایز دي. و دا خبر یاد ساتی چې دا د هغه وخت نه د فاسقانو فاجرانو کار دی، ډمان ګډول، که هغه هلکان او که هغه جنکۍ، او شراب او نشې تماشې او سندرې ټنګ ټکور د الحمدلله زموږ په شریعت کې نشتی. په دې کې یو کس پاسېدو چې د هغه نوم و اخنس ابن شریق، او هغه دا ووایي چې واپس ځو. ابو جهل ووایي چې موږ خو واپس نه ځو، که ته واپس ځې ته ځه، موږ خو نه ځو. یو پر موږ اراده وکړه د وتو او د جنګ اراده مو وکړه، اوس واپس ځو، خلک به څه وایي زموږ په باره کې. او وایي صحیح ده چې ته نه ځې، نو زه خو لاړم. او د ځان سره په کوم خاندان باندې چې د مشر و بنو زهره، هغه د ځان سره واپس بوتلو. نو دا درې سوه کسان پاتې لښکر څو شو؟ زر کسان. نو د بنو زهره خاندان یو انسان هم په بدر کې نه دی شریک شوی. او بیا به بنو زهره دا خبره ډېره رایادوله، کله چې دا جنګ وشو او شکست الله ورکو دې مشرکانو ته، نو بیا به دا اخنس ته دا رای رایادوله. او د دې د لاسه د هغه مقام په دغه قوم کې ډېر اوچت شو. وګوره، په هغه ورځ دې ویلو چې واپس ځو، واپس موږ راغلو الله د شرم نه وساتلو، او که موږ د ده نه یو منلی نو موږ به پکې هم شرمېدلی. دغه شان دا قافله روانه شوه چې په کې زر کسان و، او بدر ته نږدې کله چې دوی دغه بدر دی واده او دی خوړ ته ورسېدو، نو هلته د یو غر یا د یو غونډۍ په خوا کې دوی دېره شو. د مسلمانانو لخکر چې دی، نو وخت په وخت به هغوی معلومات کول. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوږونو ته دا خبره را ورسېده، د ذفران علاقې په خوا کې دی، علاقه د وادي ذفران ورته وایي. نو هلته ورته دا خبره را ورسېده چې قافله د ابو سفیان تلی ده، او را روان چې کوم دی، نو هغه هغه لخکر دی چې هغه به جنګ کوي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذهن ته یو څو مسلې رالی. یو خو په هغه ټیم کې هغه دا سوچ وکړو چې دې ټیم کې د بادرۍ نه کار اغسته غواړي، ځکه چې یو پر سړی میدان ته راوځي نو هغه بیا واپس نشي تللی.
اگر که دوی سره اسلحه کمه ده او کسان کم دی او د جنګ په اراده نه دي راوتي، خو اوس واپس کېده دا نقصان دی. دویمه خبره دا ده که چېرته د مسلمانان واپس شي، دا مشرکان راشي دلته درې ورځې تیرې کړي، نو د دې د لاسه د قریشو نوم هغه اوچتېږي او عزت به زیات شي، او د مسلمانانو عسکري طاقت او د هغوی سیاست او د دې هر څه لپاره بدنامي ده. دویمه ده درېمه ده چې دې کې د مسلمانانو بې عزتي ده. بله خبره دا ده که نن داسې وشو د مسلمانانو سره چې دوی واپس لاړ شي او دوی دلته راشي ورځې تیرې کړي او بیا دا خبرې رایدي، نو دا امت چې د اول نه کېناستو نو بیا به ناسي. څومره اوچت سوچ دی که د اولې نه امت اسلامیه او دا مسلمانان چې نوی نوی د دوی ملک جوړ شوی دی او د دوی طاقت ایله راوچت شوی دی، که نن د دوی د طاقت دباو شو کېناستو نو دوی بیا روان مستقبل کې مناسي. څلورمه خبره ده چې د دې خبرې به څوک ګرنټي ورکوي چې د مشرکینو د لښکر به صرف د بدر په خوا کې درې شپې تیری او مخې ته مدینې ته به نه راځي؟ کیدی شي چې دوی د دې نه بعد په مدینه باندې حمله وکړي، نو دا د مسلمانانو دپاره به غټ ذلت دی چې مدینه باندې حمله وشي او دوی ورته تیار نه وي. پنځمه خبره ده که چېرته دوی دا درې ورځې دلته تیرې کړې او بیا لاړو واپس او مسلمانان مدینې ته واپس شي، نو عمر له به مسلمانانو ته دا طعنه میلاویږي چې تاسو هغه خلک یې چې تاسو وتي وی او بیا راواپس شوئ خپل خار ته واپس رالی او خپل علاقې ته، او هغه ده پسې د مکې نه رالو دومره سفر یې وکړو، او هلته به بدر کې دلته درې ورځې پراته وو او شراب یې مو وڅکو، ډمې مو وګډولې، غوښې یې مو خوړې او تاسو له مخامخ نه یې وتي، دا به عمر له طعنه شي. نو بیا چې کوم ځای کې مسلمانان خبره کوي نو هغوی به ورته وایي مړه تاسو خبرې کوئ، تاسو خو هغه خلک یې چې ابو جهل د پسې راوتی و او دا کار یې کړی او تاسو مخې له نه وایي راغلي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو عسکري مجلس او شورا په دغه ټیم کې راوغوښته په تادۍ سره، وایي راجمع شئ ټولو ته یې دا ووي، او ټولو ته یې دا ووي وایي مقابله د لښکر سره ده چې هغه د ابو جهل دی، نه د ابو سفیان د قافلې سره، د ابو سفیان قافلې تلې ده. او مسلمانانو کومه قافله غوښته؟ د ابو سفیان ده که دغه ده؟ نه د ابو سفیان ده، ځکه چې په هغې کې جنګ نه و، په هغې کې جنګ نه و. او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده: وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم، وی الله تاسو سره لوز کړی چې په دې دوو کې به یو ټولګی تاسو سره مخامخ کیږي، هغه دوه یا د ابو سفیان قافله ده او یا د ابو جهل لښکر دی. الله سبحانه وتعالی بیا د مؤمنانو حال هم ذکر کو. الله څه وایي؟ وتودون ان غير ذات الشوكه تكون لكم. الله وایي ما ته پته ده، وایي په زړونو عالم دي. الله وی ما ته پته ده چې مسلمانان هغه یو لښکر سره مخامخ کېده غواړي چې بای کې جنگ نه وي. نو یلا چې تا ته پته ده چې دوی د دغه لښکر سره مخامخ کېده غواړي، نو ته ورته بل ولې مخامخ کې؟ الله څه وایي؟ ويريد الله ان يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. الله وی زه غواړم چې دا حق راښکاره شي، او زه غواړم چې د کفر او د کافرانو جلدې ختم شي، د دې لپاره د بل لښکر مې دوی سره مخامخ کړو. مسلمانانو به کې بحث هم شروع کړو: وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين. يا پیغمبره، د بعضو مؤمنانو دا خبره نه وه خوښه او تا سره یې مارزې هم شروع کړې. مارزې داسې نه کولې چې موږ جنګ نه کوو، دا کېدی نه شي چې دا صحابه کرام دي دا ووایي چې موږ جنګ نه کوو. په دې کې خبرې شروع کړې چې یا رسول الله اسلحه موږ سره نشتی، د جنګ په اراده موږ نه یو راوتي، د مخکې نه موږ ته پته وایي چې جنګ به وي، نو زموږ سره داسې تکړه تکړه ځوانان په مدینه کې پاتې شوي دي، هغه به موږ سره راغلی وای، اسلحه به موږ ډېره راغستې وای، موږ به سونه راوستې وای، اکدم موږ راووتو.
خط کړه تکړه شاه سواران او تکړه تکړه صحابه کرام ځوانان چې د جنگ میدان دا غوی نه خبر دی او غوی د جنگ د میدان نه خبر دی هغه شاته پاتې شو ځکه چې هم په دې پاتې شو جنگ نشته او که دا غوی ته پته وای چې جنگ دی نو خو بیا نه پاتې کیږي. خیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو شورا کینوله په هغه ټیم کې او خلک یې را جمع کړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غوی نه مشوره واغسته سم خیال دی اشیرو علی ایها الناس مشوره را کی سو ای نطول نول ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاسید وی فقال و احسن دیر خیست خبری وکڑی او سید من تیاری بیا غی کین استو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا ہوئی وی مال مشوره را کی عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ پاسید فقال و احسن اغم لري خيسته خبرو کړ يا رسول الله مونږ تیار یو بس سچر الله طرف دې مونږ راځي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مشوره راکین او مقداد ابن عمرو پاسید انا شنا خبرو کړ يا رسول الله امضي لما اراك الله اللاجل تسوي اغزي تزف نحن معك مونږ استعمل ګریو په هر ځکه والله لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى من تتعاق خبر نكو إذا الله بغمبرك كما جي بني إسرائيل وموسى عليه السلام تكريو أغو يسوي لو كلاجو موسى عليه السلام ويش ورننو زي دا فلسطين دي مبارك زمكت أو دا بيت المقدس دي مبارك زمكت أو بايكي وزور ورقو مسيدو نا آغا ظالمان و باغتین کی موسیٰ علیہ السلام توی یا موسیٰ اِنَّا لَن نَدْخُلَهَا أَبَدًا مَا دَامُ فِي هَذَا موسیٰ علیہ السلام تا خسپا ہوئی چی دا قوم پا دی خار کی من دن نسو بی دی بی ادبی تے گورا فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون تاوستا عرب زي جهادونا كوي من بدل تناسيو بني إسرائيل موسى عليه السلام تدا خبره كده ووي تزا اوستا عرب بشي دوانا جهادونا كوي من بدل تناسيو مقداد رضي الله عنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی واللہ لا نقول لکا کما قالت بنو اسرائیل لی موسیٰ اذهب انت و ربک فقاتلا انہا ہنا قاعدو منتا تعاق خبرنک ولیکن اذهب انت و ربک فقاتلا انہا معکما مقاتلو یا رسول اللہ جی چرتا مجھے تبرا سرائیو من بم جہاد کو من بم جنگ کو فواللذی بعثک بالحق پا آغا رب دی زما قسمی چی تیرا لی گره که تچر تا برکو الغماد علاقی تا منگ بوزی دا دیرا لیر علاقه دا آغا زی پوری منگ بوزی نو منگ دسر علتم کلو تا تیاری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناغر پارا دعا وقت دیر خوش آرشو خود دریوانا انسارو ندی که مهاجرین ندی دریوانا مهاجرین ندی ندو خبری دلتا یوا دا خود درونه دا مهاجرین ندی و مهاجرین لگ دیش پا گتیا دی دا بل طرف سوی دا معلومه والواری دوی ما خبره بیعت العقبه مای تفصیل بین کلو کتاو ستیا دی التا انصارو بیعت کلو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پا دی خبره چی منگ بستا مرستا کو دشمن چی پتا حملو کی لگتا چی پا منگا حملو کی خو پا خپل علاقه کی دا پا غا بیعت کی دا خبر شیوی دا پا خپل علاقه کی و دا سوچ خبر دار چی دا خودوی دا مدینی نا بہر تر رو تیری نو آیت دلتا با دوی پا دی خپل خبر و لاری او کنا زکا چی بیعت با دوی بانی دا خبر نلازمی چی دوی دی پا بدر کیم جنگ کئی بلا خبر دریما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مہاجرین خب ای جنی زکر چی اگوی کی دے و دا اگوی ندے خوی خاندان دے اکثر قریش تی
دیوبل اصل نسل زور شجاعت بادری بزدلی هر څه پیژني. هغه په دوی باندې یقین دی چې دوی ما یوازې نه پرېږدي. معلومول د انصار غواړي چې دا اوس د دوی سره د مسلمانانو تقریبا دوه کاله کېږي، تقریبا دوه کاله کېږي. دوی معلومول غواړي دا اولنی جنگ دی، دوی سنې چې دا کسان رانه لاړ شي. نو د درې سوه دیارلسو نه چې دغه شپږ اتیا د پیغمبر سره پاتې شي د نور ته واپس لاړ شي، نو جنگ د څه شي کوي؟ بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاسید او بیا یې دا وی اشیرو علی ایها الناس، خلکو یې مشوره راکوي مشوره. په دې خبره باندې سعد بن معاذ رضی الله عنه پوه شو چې هغه سره د انصارو جنډه مو په لاس کې ده. یو ناشنا ځوان او ناشنا انسان الله سبحانه وتعالی پیدا کړی و. هغه پاسېد وی والله لکأنک تریدنا یا رسول الله، موږ ته دغه څه اشاره ده؟ رسول الله صلی الله علیه و آله اجل او تاسو ته اشاره ده. ناشنا خبره وکړه یا رسول الله، کیدی چې ته دې خبرې نه یریږي چې انصار به ستا مرسته کوي او تا سره به ودرېږي فی دیارهم، په خپله علاقه کې او په خپلو کورونو کې. و انی اقول عن الانصار، او زه د ټولو انصارو طرف نه یا رسول الله تا ته دا خبره کوم، سل حبل من شئت وقطع حبل من شئت، د چا سره چې ملګرتیا کې کوي د چا نه چې پرې کې پرې کوي ستا مرضی ده، موږ ستا په لار یو. وخذ من اموالنا ما شئت ودع ما شئت، زمنګ د مالونو نه چې کم مال ستا خوخ یا غستا شو، کم چې موږ لرا کې هغه موږ لرا کا، او کم مال چې توالي هغې به موږ خوشحالیږو چې غوره ستا په نصیب شي، او چې ته موږ ته سوی امر کوه موږ به ستا د امر په انتظار یو. بیا ورته ده وی یا رسول الله آمنا بک، موږ به تا ایمان راوړی، هسې کلمه خو موږ نه دی ویلي. فصدقناک، تا رښتینی ګڼو، ګواهي ورکو د دې خبرې چې د قرآن حق دی، د وحي حق ده. موږ تا سره په دې باندې لوز کړی دی، موږ تا سره په دې باندې قسمونه خوړلي. فمض یا رسول الله لما اردت، یا رسول الله چې کوم ځای ته ځې هلته ځه. فوالذی بعثک بالحق، په هغه لارې ته قسم خورم کوم الله چې ته رالېږلی په حق سره. لو استعرضت بنا هذا البحر فخطه لخضناه معك، یا رسول الله که دریاب ته دې ورودانګل کنه موږ به سلم دریاب ته دانګو. ما تخلف منا رجل واحد، يو سليم مشاتنا باتي يو. او بيوتو يا رسول الله انا للصبر في الحرب، منقول بجنك دير صابريو، صدق في اللقاء، او جي مخامخ شو قول بيزا من خبر دير رشتيني من اخوة دي اخوانكو. او ايدا الله رسول اغا وخل رينه تبويني بدي ميدان كي چې زمنګ دا خلک څه کولای شي او څه نشي کولای، واغه بس هغه سبت ویني چې دا سترګې بده یخ شي، واغه سبت ویني چې دا سترګې بده په آرام شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبرې واورېدې موسکی شو، تازه تازه شو، وی سیرو و ابشرو، زی چې زو او زیرې دل در کومه. فان الله قد وعدني احدى الطائفتين، لما سره لوس کړی چې یو ټولګی به لازم مال راکوي. والله لك اني در نشنا خبرو کړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم قسم می دی په الله باندې، لك اني الان انظر الى مصارع القوم، ما توسم اغه زهینه خکاری به کم زهینه کې چې بده مشرکان مرداریږي. هغه یو یو زه ما ته معلوم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شو سره دغه لخکر او دغه ازمرو ظفران په علاقه باندې تیر شو. بیا په یو علاقه باندې راغی چې د هغې په غرونو باندې تیر شو، هغې ته اصافر وای. د هغې ځینه پیغمبر صلی الله علیه وسلم راکو شو او د بدر په خوا کې دیره شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق رضی الله عنه وی راځي وی چې د علاقه وینو حالات وینو، او تپوس به وکړو چې د مکې والو لخکر کم ځای ته رسېدلی. هغه ته سید رسول الله دواړه روان شو.
نو یو بوډا سړی ولیدو او دوی د دې معسکر په خوا کې تاویدو را تاویدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او بل ورسره څوک صاحب الغار غار والا ابو بکر صدیق رضی الله عنه بوډا سړی ولیدو هلته روان دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی تپوسو کو د قریش مبارک او تپوسو تیو کو و تیوی قریش سه معلومات تتشتی کنه چاویلی چه قریش راوته دی او چاویلی دی چه محمد صلی الله علیه وسلم او ملگری مراوته دی ادوانو تپوسو بیتی لازم کو چه شک بینش نو دی بودا و تیوی چه زخود آغا وقت بورتاوستا د دې جواب نه درکوم چې څو پورې تاسو ما ته نیوي تاسو د کوم ځي یې رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اخبرتنا اخبرناك تا ول موږ له خبر نه کبه دل موږ خبر درکو چې موږ به کوم ځي هغه ته ښا او ذاك بذلك لکه بدل به بدل هغه یو دی بوډا وی ډیر ماهر انسان او باور کې خلکو د اندازه د قشان لګول د دې لارو د دې سفر وی ما ته دا خبر راغلی دی چې محمد صلی الله علیه وسلم او دا هغه ملګري په پلانی ورځ په پلانی ټیم راوتی دي نو که چېرته دې سړي ما ته رښتیا ویلي دي کوم چې ما له خبر راکړی دی فهو الیوم بمکان کذا وکذا نن دا هغه لښکر په پلانی پلانی ځای کې به وي او بالکل اقه ځای وخو به کوم ځای چې مسلمانان پراته او وی دا راته یو کس ویلی دی چې قریش په پلانی ورځ راوتی دي نو که چېرته دا خبره رښتیا وي نو نن به د هغوی لښکر په پلانی ځای کې وي او بالکل کم ځای چې یاد کړو دغه ځای کې د قریش کسان پراته وو. کله چې خبر ورکو ما خو تاسو ته ووایي خو ممن انتم تاسو د کوم ځای یې اوس ما له به هم خبر راکوي ممن انتم د چا نه یې یعنی څه خاندان هم دی کومه قبیله هم ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته نحن من ما من د اوبو نه یو بیت روان شو اسړي ورته شاته چیغې وهلې وي ما من ما کم اوبه یا دی من ماء العراق هغه لقیه دی هغه عراق کې چې ده ما اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلدې چې جواب ورکړو چې دو خبرې من ما یعنی موږ د منی د قطرې نه پیدا یو او دی مراد خو هلته یو بله لقیه ده هغې نوم دی ما په عراق کې نو د دې بوډا ذهن هلته لاړ چې دې کې څه علاقه دی هغه ما چې موږ د هغه ځینه یو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مراد سو هغه ده چې موږ د اوبو نه د منی د قطرې نه پیدا یو. په دغه ورځ د شپې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا خپل استخبارات او خپل کسان ولېږل چې د دشمن معلومات راوړي ښه ډېر. د دې لپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم درې ځوانان غوره کړو، یو علی بن ابي طالب رضی الله عنه، دویم زبیر بن العوام او دریم سعد بن ابي وقاص رضی الله عنهم اجمعین. او بعض نور ملګري ورسره وو او دغه درې پکې مشهور وو. نو دوی د بدر علاقه کې چې کومې اوبه دي هلته لاړو او ماته ورسته مخکې دا مسله ذکر کړو چې بدر ته بدر ولې وایي ذکر کړی مو کنه میو د بدر غو بول دوی لا نو الته دوا الکان ولیدو چې هغه د دغه لخر د پاره کم چې د مکی نه راغله دا وی د پاره وبډه کولې. دوی دغه دوا الکان ونی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سیرا وستو هغه په منځ کې ولاړو منځ کې نو پیغمبر لا منځ کې دوی ته پوښتنه وکړه وې تاسو له چا سره یې هغه مخو د قریش سره یو کوم لخکر چې د مکې نه راغلی د اوبو د پاره رالیږلي اوبه وړو نو د هغو خو دا خوښه وه چې موږ د کوم چا سره میلاو شو مسلمانانو کوم لخکر خوښ ابو سفیان هغه نو دوی هم دا امید و چې دوی به وایي چې موږ د ابو سفیان سره نو وایي تاسو دروغ وایي وی وهل وی وهل سمې ووهل نو هغه دواړو وویل موږ د ابو سفیان د قافلې نه یو دروغ یې وویل اول رشتي وی لو بیسوی دروغ وی دی وهلو دلاس. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله سلام وګرځو نو ته وی کله چې رته رشتي وی نو تاسو وهلو کله چې دروغ وی نو پریم خوت صدقا والله من لم يقسم دوی رشتي وی لو انه مال قریش د قریش سره د مکین راغلی د ابو سفیان قافلی ولې
بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غدوانو تویوی دا قریش مبارک معلومات راکے کم زکی دی ناغوتی هم وراء هذا الكثيب الذي ترى بالعدوة القصوى یو دیر کئی و توخ و غٹا یا غونڈی دا شگو ویددین اخوا دی مسلمانانو لخکر مدینی تا نجدی دی او دا مشرکانو کمزی تا نجدی دی مکی تا نجدی دی غلق اخوا دی دوی پر ایمنس کی دقا غونڈی رازی وغوی پا آخری سر باندی دی بلکل آخری زکی آلت قریش والا پرات دی بیاتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا بوسو کو وی سمر بیدا کسان اگو دوانو تی کثیر دیر تی وی نشمار بی سمر وی شمار مگتنی امانو سمر بی دیر تی بیاو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اخان سوال علی وی کل نها کل لس نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابه کرامو توکتو وی کسان دن نهو سو نظرو بوری دمرا ماهر انسان دمرا پوه انسان چی دوی نهو خان الالی یا لس نو دن نهو سو نسو بوری دی دن ظرو بوری کسان دی بیوتو یوی دن قریشو پا مشرانو که بگی سوک دی اگو تی عطبه بکی دی شیبه بکی دی چی ردوان در ربی عزامن دی ردوان مشران دی درین پا که ابو البختوری ابن حشام دو واقعات رشوی دو مکی دور کی ابو البختوری پا کم دے سلورم حکیم ابن حزام دم مشر سلے نوفل ابن خویلت او حارث ابن عامر او طعیمہ ابن عدی نظر ابن الحارث زمع ابن الاسود ابو جہل ابن حشام امی ابن خلف بول مشران دی اللہ سبحانہ وتعالی جی زلیلہ کئی سنگ دوی دیکھ پل مشران روی استطور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تا مخ کو وی مدینی رتا دزلت ٹکڑی مکی رتا دزلت ٹکڑی را گزار کری دی بارتا وی مکی تا سو تا دیکھ پل زلت ٹکڑی دزلت ٹکڑی دی کنا مشران دی ٹول دوی دلہ سخو قوم را ٹنگ دی دوی دلہ سخو دوی اگا عادات و تقالید و غرس را ٹنگ دی نو دادا قریش دا زلط تکلی دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تووی وی قریش او مکی تاسو تنن دا زلط تکلی را غزار کری دی دلتا پا غرز ناشنا کارداوش چی باران را ورو دا غشبا بندی اللہ سبحان اللہ بلکل دا سی باران را گی پا یوزی یعنی پا مشرکانو مراغی پا مسلمانو بانی مراغی خود مشرکانو طرف تا جی کم بارانو اگر دیر تیزو ناغوی تا خطی جوڑی شوی لاغی دلسه ناغوی لقیدر لقیدر مشکل شو مسلمانو طرف تا بلکل نره بارانو شو بلکل پوس باران چی داغوی نا داغی دلسه وسوسی سوچونه چی سرطلو اگر تی اللہ ختم کرو زمک اللہ دا سی مزیدار کرد چی دوڑ بنا الوزی او بلدا چی دوی پی قدم ایک دین و قدم با مضبوط لگی اللہ سبحانه وتعالی دا غورزی تا با قرآن کی یوم الفرقان ویلده دیزی که سر پاس دریس و کسان شپی تیرک را باران پی روری دو دا پتو تنیشی چی دایو تاریخی و رز را روانه اولا نیت جنگ دا کفر و دا اسلام پا منس که اغاقی دو والا دے دا زمری دا دینو خبر اللہ سبحانه وتعالی وما انزلنا على عبدنا یوم الفرقان یوم التقى الجمعان تفصیلی اللہ کلے اذ انتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب اسفل منكم دوی نجدی دی مدینی تا اگر لری دی واللوی قافل ازن تلیو والرکب اسفل امن کو اگر لری ایک دم دوی دا مخامخ کی دولی شو اللوی ولو تواعدتم لختلفتم فی المیعادات اللوی که دم مخکن تاسو وقتون اخو دو یونش که دیش دی که بسن اسا کتب رشه که دوی دم مخکن وقت مقرر کرده جی پلانی ورز بجنگ کو نو که دیش خبر کتب رشه اللہ ایک دم مخامخ کو دیر پارا وَلَكِنْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا
الله وزي چې دی وکړ فیصله وکړه هغه بیا لازم کیږي. فیصله دا و چې دوی به جنگ کوي. دې کار ته وګوره ناشنا، اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا ولو اراکهم کثیرا لفشلتم ولتنازعتم فی الامر. الله سبحانه وتعالى ده مشركان دي مؤمنان وتا او پیغمبر ته بخوب کې لخ کارک ډیرو ته کارک لک لک ولي لک چې دوی په زړور ورش د دې لپاره وته لخ کارک. و اذ يريكموهم اذ التقيتم في اعينكم قليلا ويقللكم في اعينهم. او کله چې جن ونختو په هغه ټیم کې ملا دوی ته د مشرکان لخ کاره کول ښه د مسلمانانو مغوی ته لخ کاره کول ولی چې هغوی راشي وینه یری. او چې کله جنگ بالکل ونختو لکه سورة آل عمران کې الله سبحانه وتعالی به دا خبره کړې ده بیا ورته الله ډیر ښکاره کړو چې اوس د میدان جهاد نه وتښتي در الله سبحانه وتعالی مرسته و د مؤمنانو سره. ليقضي الله امرا كان مفعولا والى الله ترجع الامور. خدغه شپه تیره شو سحر له پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل لخکر روان کو مخی تتو چې د مشرکانو نه مخکې د بدر اوبو ته ورسي. نو د هغوی په منځ کې د اوبو او د قریش په منځ کې به څوک راشي؟ مسلمانان راشي. نو دوی به اوبو ته نشي راتلی. نو دوی د شپې شپې د بدر د اوبو ته ورسېدو. هلته یې پړاو واچو چې دغه زموږ ځای شو په دغه کې یو ځوان صحابي الحباب بن المنذر رضی الله عنه پاسېدو. دا ډېر پوه انسان و، عسکري امورو باندې ډېر پوهېدو. ویا رسول الله په دې ځای کې خو تاسو پړاو واچو دلته دا زموږ ځای شو. الله تا ته ویلي دي چې دلته دېره شه او دا ځای به وي. بیا خو ته موږ نه مخکې کېدای شو نه وروسته کېدای شو، که نه دا ستاسو رایه ده او جنګ دی او سیاست دی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وینا دا خور رای دا جنگ دا سیاست تی اللہ ما تنی دی ویلی جدی زی تلارش گورا صحابه کرام دی سوال تا اللہ ویلی تا تا ولی دا سوالو گو که اللہ ویلی با حسنی کی نوچی کل تا دا قرآن و حدیث را ورسی دا غیب مقابله که تسنگ چون که چنان چه و مذهب و کتاب و ملا و دایا دی اللہ چی فیصلو که خوشو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حباب رضی اللہ عنہ تویوی ننا دا خو زمان خپل رائے دا بیوتی یا رسول اللہ دا زی مناسب نرے زی چیزو آغا و بوت زان رسو چا غا قریش تا بلکل نیج دیدی آل تا با دیرشو آغا زی با زمان شی او زمان نشاتا چی سمر بیا کویان دی او دا و بو زینی دا غا طول باوران کو ابا ختم کو او یو زیگه با حوز جوڑ کو اغیط با دا او بطول را جمع شی دا او با زمان سر ای او بیا با دوی سر جنگ کو نو منگ با او بس کو دوی با او بنشیس که دوی تا با او بنمیلاوی او پا جنگ که وقت مسئله دا او بو دا او بمیلاوی دا پا کار تی او بو تا زورت تا ساروام ده او بو تا زورت دا انسانان ام ده نو چی او با دا دوی نمانشوی دوی سر سب باتی شو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوشحال شوی لقد اشرت بالرأی دا وڑی رخکولی خبر دیو کلا دیزی که دا پیغمبر عجزی چی دا پیغمبر رای یهو و دبل رای ورکڑا پیغمبر دا غر رای تو گروی دا رای جلیر مزیدار رای ورکڑا پیغمبر کی دوم را عجزی انا سبا چی زمان دا رای سو خلافو کی دوم را پی غصش و را سرش و شنش و آو زن پوئی گم زمان خبر غلط ہے عجزی بزن کرا ولی دا سمر اوچت انسان دی اشرف المخلوقات و مخلوقاتو که اوچت انسان و عزتمن آغا داری او دا غد رای با مقابله که صحابی رای ورکه وینا دا غرای یا رسول دا زی مناسب نره مخیزو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خویلی رخکولی رای ورکه دیزی که بلا فائده و انشاءاللہ پا دی بندی بزان لیو درس رازی چی دا بدر دا غزان عبرتون و درسون آخو بزان لیو تفصیل کو و دیزی که تصریف پیشاره کو چی مشر لپا کار دی چی کسران سر مشوری کئی داری چی سلی مشر شو پا امت که اللہ علیہ و مشرتی آور کرو خبر ختم شو نا دی با دا کسران سر مشوری کئی سنگ چی پیغمبر دا صحابه کرام سر مشوری کئی دوی ما مشر لپا کار دی چی باغی کی عجزی او سمر چی پا مشر کی عجزی دوم را با کسران دا غا قدر و احترام کئی.
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان شو، لخکر وسلم روان شو، دشمن ته چې کومې نږدې اوبه وي هلته هغوی ورسېدو. تقریبا نیمه شپه وه چې دوی دغه ځای ته ورسېدو. صحابه کرامو یو غټ حوض جوړ کړو، په کې اوبه را جمع شوې ټولې، او خواوشا کې چې څومره کویا نو هغه ټولې څه کړو، هغې وران کړو، هغې ختم کړو. مسلمانان چې کله دغه ځای ته کوشو د اوبو په دې خوا کې، د سعد بن معاذ رضی الله عنه په ذهن کې یو خبره راغله. سبحان الله، راغه پر رسول الله صلی الله علیه و سلم، یا رسول الله من خو به جنگ به من به مخامخ کیو کیږي بس اخو الله ته پته نه، من ته پته نشي چې سبا کی. خو زما ذهن کې دا مشوره ده چې ستا د پاره به یو ځای جوړ کو، یو سفر به جوړ کو، ته به په هغې کې ناسي او ستا سورلۍ به تا ته تیاری ولاړي. دې ته وایي پیغمبر سره محبت او غوږ ته کیږي. ستا دپاره به یو ځای جوړ کو خاص، تا ته به سوری مي، ته به هلته په هغې کې ناسي، ستا سورلۍ به موږ تا ته تیاری ودرو او موږ به دشمن سره مخامخ شو. که چېرته الله موږ له عزت راکړو او فتحې راکړه، یوازېه تا پسې به راځو یو ځای به مدینې ته واپس شو. وإن كانت الأخرى وكشرت أغبلة خبروا تذكرة ونكرة يا دي نكرة أغبلة دا كشرت هزيمته أو كشرت من ختم شو نتبا بخبول سورلو باندي كيني أو آغا خلقو تبزان ورسي كم چيزا مغن شاتا باتي شوي دي بيوتو يد الله پیغمبر ما اللارة قسم خرو پا مدینه کی دیسی مؤمنان پاتی شیوی دی که چرتا غوی تا پتوی چی جنگ دینا غوی شاعتا نپاتی کی دو او منگ تا سر دا غوی نزیاد محبت نکو و غم سوک دی که چرتا حالات گرد ورد شو تا تا با منگ ستا سورلی تیار ودر و تا با باغی باندی سور شو زیب مدینه تا آقا قوم سر با یوز شابا دی مرستا گی او زمان قصه و با دا غزی باندی ختمش. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر پارا دا خیر دعا و وقتا و خوشحالشو پا دے باندی مسلمانانو دا بدر دا میدان پا شمال طرف تا یو زی جوڑ کو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا او دیسی زی جوڑ کو چی دا آغا زینا دا معرکی دا میدان او دا جہاد دا میدان بلکل خکاری دو طول نوی پا دیزی که پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلمی. بیا صحابه کرامو مشوره وکړه چې داسې ځوانان یو څو په کار دي چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې ولاړي، ځکه داسې نه چې د موږ په جنګ کې مصروفه یو او د هغې طرف نه مشرکان راشي په دې پیغمبر باندې او حمله پرې وکړي. یو څو ځوانان دغه ځای کې په کار دي، نو په انصارو کې یو څو ځوانان غوره کړی شو او په هغوی باندې مشر یې دقه انسان کو، سعد بن معاذ رضی الله عنه. او په دې کې یو حکمت دی دا سعد بن معاذ په دې غوره کو دې لپاره، ځکه چې دا مشوره م ده ورکړې ده، دلیل دی په دې باندې چې دی په پیغمبر ډېر زیات مین دی، نو چې ډېر په مین دی نو بیا دې دا چوکیداري سمه کولی شي. نو سعد بن معاذ رضی الله عنه د رسول سلم په خوا کې و، ورسره نور ځوانان و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا د جمعې شپه وه، الله اکبر، دا د جمعې شپه وه، دویم کالو د هجرت او د رمضان مبارک میاشت وه، ولسم رمضان. رمضان کې موږ چې د روژه ونیسو بیا چې ماښام ته نږدې ده بس بېدینه پکې راپاسې نه روژې ډېرې اوږدې دي وایي ستړی کړو بعض وایي ډېرې اوږدې دي څه دله څه دي به کړې عبادتونه به ډېر کړي نه چې ته مزدورۍ له تلی او د دوی په رمضان کې به جهادونه کېدو. ولسم رمضان او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تقریبا پا اتم رمضان بانی مدینین راوتی یا دولس رمضان بانی که پا اتم راوتی نو دی نهم ورز دا او که پا دولسم راوتی نو سیم ورز دا پینزم ورزشو دغش پا مؤمنانو تیرک. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زینم برابر کرو، ترتیب مور کو لخ کر
الله سبحانه وتعالى تذكرة كده ده حالات تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال مؤمنان ده بارد ويزهينه تيرول بلانية توبة بلاني زكي بلانية توبة بلاني زكي أو بيا بيغمبر صلى الله عليه وسلم دامه ويدا زينه ده سبب إن شاء الله دلتا بلاني مرداريك دلتا بلاني مرداريك ودلتا بلاني مرداريك. أنس بن مالك رضي الله عنه روايته وكم زينة بيغمبر خوله ما قزيك أو مردار شيء أو ده كم وكسان نمونه جا غسته پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شپا تیرکڑا مؤمنانو تیرکڑا اللہ سبحانہ وتعالی پا غوبانی ناشنا خوب راوستو پا دی زیگو را چالا خوب نو رسی خود دویل اللہ خوب راوستو دیر پار جی سبال سی سبال تیاری زیگی چی معمولی کار خونه دی مخیط پروت دیسا دنیا خونه دی چی سامانو چی تولی یا مزدوری کولی یا گاڑی چلو ولی خونه دی دا خود مرگ و دا جون خبره دا خود کفر و دا اسلام خبره دا خود اسلام دا عزت و دا بیزتی مسئله ده دا خود مسلمانان و دا عزت و دا بیزتی مسئله اللہ با قرآن که وی اذ یغشیکم النعاس امنت من بتا سبان دوی خوب را غلیو اللہ را وستو چی دوی مطمئن شی وينزل عليكم من السماء ماء وبمي دما يلا سمان نرا ورولي جي دي سرتا سو پاک شي زركم كم سوچون دي فكرون دي جدادنا پاک شي جي شيطاني تا استراجي وليربط على قلوبكم وزنون بمزبوط شي ويثبت به الاقدام او قدمونه من بدغ از مکه منی مضبوط لگی بیا ناشناش پا تیرشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی ونی ویخت ولارو دغش پا من دی منزو کو صحابه کرامو خوبو کو قریشو داش پا تیرکر حالتا بلا جاخه جوڑشو قریشو داش پا تیرکر کلچی سحر شو او دا لخکر داغا توستموی چی دا دیو دیرکی یا دا غنڈی آخری سیڑ باندیو دا آغازین دوی را کوشو او دا بدر طرف تر روانو نو پا دغا ورز چی کم کسوم دا مسلمانانو حوز لرا غلی دی دیرالوی اوبس کو پیغمبر ساسم صحابه کرامو تاوی چا تا بسنو آئی ورائی پریلی چی اوبس کی سمر کسانو چی اوبس کلی وی دا طول وجلیشی سوای دا حکیم ابن حزام نا دا اوبس کلی وی خو وجلیشی وی ندی بے ورس تا اسلام مرولو حکیم ابن حزام دا صحابی اسلام قبول کرن نا حکیم ابن حزام چی بکل قسم خلونو دا بیوی وی والذی نجانی من یوم بدر فاغ اللہ دا قسم خلون چی دا بدر بورزی بچ کرنے اما زکی زمان سر چی سمر کسان تلی دا آغا حوز نا بس کلی وی اگر طول نواب مخکم را شیوی دا وزیت اللہ بچ کرنے نا قسم بے بیدی سے خلو نا پا دغا ٹیم کی قریشو دا کارو کو چی عمیر بن وحب دے ولی کو چی دا مؤمنانو طاقت معلوم کی سمر لخکری راوستے دے پس حالات کی دی ناغراغ پا اسبانی سورو او دا مسلمانانو دے عسکر نچپ چا پیرے یو چکرو ہو بیا واپس لار اگو تی سوے یہ روی دریسو خوشا کی دی یا کم دی یا لگ دی خو دریسو خوشا کی دی بزا بیازم گورم چی کمین سمره ده طاقت تا دوی سمره ده اسلحه سمره ده اوی سیده لارش بیلاریو چکری ہوو پا دیر دیسی اندازی سر چی مؤمنان پی خبر نشو واپس را آغو تیوی سی ونی لی دوالت چکر دیر کتا اسطما باولکوی چی ده مؤمنانو نمگره لخکر راوت نمگره ولیو اسلحه نوان اس نو چی ہو اغی ایمانو نو دیسو منوی کمین نشتی سا اسلحی سا نشتی اگو تیوی ما وجد تو شیئر ما سوانی لیدو خویو خبر اتو کموی اگو تی سوی مرگ مولیدو اتو ایدلیو نشوی مرگ دیولیدو سنگ
وما د مديني او خانو ته وکړو کنه. نو زه خپل تجربه دا ده چې د مديني او خانو مرګ راوړی دی دلته. دیسې قوم ما ولیدو چې د هغوی سره هیڅوم نشته، یوه یوه توره ورسره ده بس. او کم خلک چې زموږ سره په یوه توره باندې مقابله کوي، نو زما خو تاسو ته دا مشوره ده چې واپس شئ، ځکه چې یو قوم دې ته تیار دی چې ما سره د یو توره زه بیا مقابله کوم. نو خو دوی کې بس زوري کنه، دوی خو بس ایمانی. خیر دغه ټیم کې په دې لښکر کې دوه مجاخه جوړه شو، بلکې که موږ ووایو چې درې مجاخه نو صحیح به وي. درې جاخې ولې؟ اولنۍ کله دا خنس هغه د هغې نه مخکې یوه بله بنو بکر نه یریده، د بنو بکر خاندان او قبیلې نه یریده، هلته لښکر لږ غلی شو. بیا دویم دغه اخنس هغه مسله پکې راله، او اوس دا درېیمه شوه. نو په دې ټیم کې د ابو جهل خلاف کسان پاسي، د ټولو نه غټ کس چې په دې جنگ باندې ډېره تیزي ورکې هغه ابو جهل دی. نو بعضو کسانو مشوره وکړه په هغو کې یو حکیم ابن حزام، دا ډېر هوښیار انسان. حکیم ابن حزام پاسي دوی زه دا کار کومه، او دوی زه د جنگ نه منع کوم. نو لاړ په عتبه بن ربیعه پسې. اوچت انسان په دې لښکر کې پوه او حکمت والا غدا دی عتبه ابن ربیعه. او دا مبارکه به یو خبر هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوي انشاءالله، یا به کدی شنینی درس کې واورئ یا په دې روان کې. راغی حکیم ابن حزام په عتبه پسې ورسره کېناستو. یا ابا الولید، ابو الولید ته خو د قریش په مشرانو کې خلک دې خبره مني، زره ته یو د ښېګړې کار خیمه همیشه به دې خلک یادوي په هغې باندې. هغه ورته وما ذاک یا حکیم، دا کوم کار دی؟ ویښه وبه یې کړو زه ګران خو نه. دا خلک واپس کړه، دا خلک وی واپس کړه. او عمرو بن الحضرمي په کوم ځای کې مردار شوی؟ نخله کې، سریه نخله کې. یاد دې کې سریه کنه، د چا په قیادت کې؟ عبدالله بن جحش رضی الله عنه. عبدالله بن جحش په قیادت کې دغه سریه وه، او په هغې کې مردار شوی دی عمرو بن الحضرمي. عمرو بن الحضرمي د بدل غستو دپاره دا لښکر ډېر ګرم دی. یو غټه وجه د جنگ دا ده، ما تاسو ذکر کړو اسبابو کې. او د عمرو بن الحضرمي خاص ملګری د عتبه دی، د حکیم چې پسې تللی. نو ورته ویوي حکیم، ورته وی عتبه خاص ملګری چې دی ستا عمرو بن الحضرمي و، هغه ورجله شوی و د هغې دپاره دا خلک راوتي را یو دسې ده. نو وي ته د دې ګرنټي واله چې دغه زما کس دی، دوی وجلی دی زما ملګری و، دغه دیت دغه څومره مال چې دغه نه اغېستی شی دی چې څه شوي دغه زما په ذمه شو، تاسو واپس ځئ دا کار ته وکړه، نو دا لښکر به واپس ځي. هغوی صحیح ده، زه به وکړم. خو عتبه ورته دا وویل حکیم ته، د ابو جهل د مور نوم یې واخیست، وي هغه پلانۍ دا زوی که دې غلی کړو نو کار به وشي، ځکه چې کار ټول ده وران کړی دی. مشر دی، دی ګرم دی، نو ته دسې کار وکړه. زه خو ده پسې نه ځم، که زه پسې لاړم دی به ګډې وډې وي، زه ورسره بیا ورانېږم. دی هم د قریش مشر دی، ته لاړ شه خبره ورته وکړه. هغه صحیح ده، زه به وکړم. نو عتبه پاسېد، یو خطبه وکړه دغه ټیم کې په دې لښکر کې، او دی ورته وویل قریش والا تاسو څه فایده ده چې تاسو د محمد صلی الله علیه وسلم او د هغه د ملګرو سره ملاوېږي؟ څه به وشي؟ زه درته په الله قسم خورم که زموږ کسان ووجلی شو، نو داسې کسان به ووجلی شي چې تاسو به له بیا دې مخونو ته هم نه شئ کتلی، ځکه چې مشران به وي. دا شرم به بیا تاسو څنګه پټوئ؟ دا خپل شرم. او بله ده چې یا به هم د تره زوی مري، یا به هم د ترور زوی مري، یا به مرواره مري، یا به هم تره مري، خو ټول خپلوان دي کنه. نو په دې جنگ کې خیر نشتی، راځي چې ځو واپس. دا محمد صلی الله علیه وسلم پرېدی دی نورو عربو سره، د هغوی سره به جنګونه کوي. که هغوی مړ کو او د ملګري ولا مړ کو، دغه موږ هم غواړو د بل چا په لاس وشو. او که نه دی پاتې شو، نو موږ خو به د دې شرم نه بچ شو کنه. د دا خبره کوله. او حکیم ابن حزام په چا پسې لاړ؟ ابو جهل پسې. ابو جهل زغره اچوله جنګ لره وتو، ځان یې تیاره و. سي ورغه ابو الحكم، ده ابو الحكم وي ويزعوا تبر علي قال ما دا خبرك كي.
ابو جهل د غسینه د مخسو شو ویلا تخکاری چې د عتبه پړ پوس د یری نه یو پړسیدلې دې کس وې د یری نه کس پړ پوس پړسیدلې دې به یری دلې مو خو نو بس کیگو الله به فیصله کوي زمونږ د دې سړو به منځ کې او دوی مده چې د زوی ابو حذیفه رضی الله عنه ابو حذیفه ابن عتبه د عتبه زوی دی او سبحان الله دې جن کې چا سره دی مسلمانانو سره دی پلار د مشرکانو سره دی او دوی مده چې دی به کسه دی زوی د ناس غلی غلی کیږي دا غټه تعنه ده دا دوه غټې تعنې دي یو دا چې دی یریدلی دی او دا قوم مشر دی او دویم دی د زوی د لاسه دا کار کوي دا خبره چې کله عتبه ته ورسېده په غوسه کې ودرېد او پاڅېد وی پړپوس ته چا پړسېدلې دی یری نه دا به د جنګ په میدان کې پته ولګي وای ما ته هم پته ده کنځلې وکړي وی ما ته هم پته ده کنځلې وکړي اورانی کنځلې وکړي ابو جهل ته چې زه یریږم که دی یریږي ابو جهل ډېر تادی کې بس راګرم شو بس وی بس صحیح ده جنگ ته موږ ټول تیار یو او بیا عامر بن الحضرمي راوغوښتو عامر د عمرو بن الحضرمي ورور دی کوم چې وژلی شوی هغه یې ودرو څومره هوښیار انسان دی د ابو جهل ورته یې وی دغه ستاسو هغه ستا د ورور ملګری دی عتبه او حلیف دی دی غواړي چې دا خلک واپس کړي نو ستا د ورور به څوک تپوس کوي سوک به د هغه تپوس کوي سوک به د هغه بدل اخلي دا زمونږ دپاره شرم نه دی چې ستا ورور یې وژلې دی او موږ د هغه تپوس نشو کولی عامر بن الحضرمي پاڅېدو او د خپلې کپړې وشلولې په هغه ټینګ کې چې به چا دې سه اعلان کوو د مرستې دپاره او خبر به ډېره هم وو نو څه چل به کوو کپړې به شلولې د کپړې وشلولې تر دې چې خپل عورت یې مخکاره کړو او چغه کړه وا عمرا الی زما رور عمرو خلکو وجلی وا عمرا وا عمرا چې والی په هر سړی کې جذبه راتله هر سړی راګرمېدو خلک را پاسې غلیش د عمر ته پوس موږ کو ته بیا ګوره حالاتو ته بس د عتبه به خبره چې هغه وګومونه ګره هلته ابو جهل غواړي چې دې میدان ته کوشي الله یې وخره وسته دی ويريد الله أن يحق الحق بكلماته دوانا نخكري أول تمخام مخشو دانا أشنا ورزو كل إجراء لخكري رالي كنا ميدان بدر تا وغزي وسو مشتي كده جتاسو كي باز ملگرو لدلي وخون على كي جي آغازي تلارش وپوه إنسان دسري جا غير دا پورا نخشو خي او کدی چې د دې بدعتیانو او د دې نیمچه مولیانو سره لاړ شي نو هغه به تاسې دې سي څه شی ویني یو ورته ووایي دې سره پلانې شوی زموږ د سادهګان پرېوځي دوه رکاته په کې موکړي ما ته یو ملګري خبره کوله وي وي مور مې عمرې نه راوستې وه وي ما ته یې مکه کې وي چې زوی هغه کړکۍ راته وښایه هغه د ابو لهب خزی چې به د هغې نه هغه ګن راغوزارو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې وی ما ته خو سیرت کې داسې واقعه راغلې خو کړکۍ خو اوس نشي تا د کوم ځای کې وښه وی خپله خور یاده کړه ولي هغه پلانۍ چې راغلې وه او بیا چې واپس راغله نو موږ ته ونه چې کړکۍ مې ولیده نخا جیز ته به چا څه کړکۍ زړه خو ولي بابا کې کې ورته ویلې وي دغه کړکۍ دغه کچري چې بهتې راغوزارلې کله دغه کړکۍ ته دوه رکاته نه یې کړي هلته دا کار دی تجارت په کوم شروع دی اکثر دا بعض ولاړ دی چیغې وایي د عرب زیاره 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 دا خلک اوس وروښي اوس چې ده څه وایي دوی ته دوی مني خصوصا کوم چې بهر ملکونه نه راغله ونه دي پوه نو چې دغه بدر دی میدان ته لاړ شي او یو پوه انسان د سره الحمدلله د حکومت ته طرف نه هلته کسان مقرر دي چې هغوی په پوره حادثه او په غزي باندې معلومات ته وي سرشت د دوه نه خکری مخامخ شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اللهم هذه قریش یا الله وی دا قریش تی راغلی دی خب فخر او تکبر سر راغلی دی یا الله ستاد پیغمبر سره مقابله کی غته دروغ جن وی
اللهم فنصرك الذي وعدتني. يلا اغتاج ما سر دكمي مرستي لو زكري غدنا غوالما اغفت حدنا غوالما. عتب بن ربيعة ويوسر اخ باندي سورو بدي لخكركي كتب رتو. عتب بن ربيعة سوا قيامة وريد لئي كانا ها نعوز ذكر شو كانا دا ابو جهل سر دا خبرة چاو چي للا دو چي للا كانا كانا يروم شو كدا استاسو يري كانا بيخبل عقل ما تمو كي والله جي ما تم بخلي. عتب بن ربيعة فالسر اخ باندي ناستي او كتزي او برزي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عتبہ ولیدو او بیویوی پا دی قوم کی که بچا کی خیری او خیاری ناغ دغا کست دا پا دی سر اوخ باندی چناستی که دا دیو من لی دا قوم کامیاب دیوی کورو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی حقل تاو دی دماغو تا زکی چا غیر دا مکین پیجنی چی دا شکر دی رو خیاری انسان دی نوی که دا دی من لی او دا دیو من لی ندا قوم بكاميابي وكدا ديونا من لا بينيش كاميابي كيري. رسول صلى الله عليه وسلم دا مسلمانانو دا سفونا برا براول الله أكبر نيغولي باوكي واقع رالا دير ناشنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر غشه او باقي بدي دا سفونا برا براول نو باقي تيم كيو صحابيو سواد بن غزية دلك دلي لخكرنا سواد رضي الله عنه لقوته ودلي لخكرنا عفوا دلي صفنا لك دلي صفنا مخكي شيو نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي بدي خير دكي وقوي رشاتش برابرش سواد وي اغوية رسول الله تقلب تيرا قبالة خوك دي كلام پیغمبر صلى الله عليه وسلم دوم راجز انسان بالتاريخ كبتو استميلونيش داري كي خبول خير دو دخكارك وي بدل واخلها سواد ردن پا جڑا شو دستر گو نیوخ کی روان شو تا لحسون چاپی رکلو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا خیٹ اولا سوخ کول کر پیغمبر موسکی شو ما حملک علی ها دے سواد وی دیتا سا ناشنا کردے گا خود یا رسول اللہ حالات تینی او خوب کزیوی دے میدان تا خوب یا زمان پتن لگی چرا زمبا ہو کنا مدى پتن لگی چیزو بیتائینا موکا نبینا او دا پتنشتی چی تو بیا مائینی اوکا نبینا او ما دا وقتا چیزا ما استاخرانی ملاقات دیسی وشی چیزا ما سرمنستا دا سرمنی سرو لگی بیدا حالاتو سبت لگی آغا مشرکان دیو دا منگی و دا میدان تی میدان نروغ راتل دا خو منگتا پتنشتی چی واپس بروغ رازو اوکنا نکرا نشو نستا دا خیط میدی را پارخ کول کر بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی تا اوامیر اکلو خاص اوامیر دا جنگ دیو تاوی چا اسی بغشی نوالی خو کل چی دا بانی را دیر شی را جمع شی نو بیا بغشی والی و دا نیزی و غشی با پالتون نوالی دا زن سر با بکی بچ ساتیز که دا حالاتو پتن لکی او دا توری جنگ با قطعا نکوی الا دا چی کلستاسو منز لرش چی کل را ننوتو بتاسو کی نبیا بتاو سو کی تاسو بیا دا توری جنگ او دا توری گزارو نشورو کی و دا این مخی با توری گزار نکو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لالغ اخبال خاص زیتا چرا چاپا مشورت ایر شئو سعد بن معاد رضی اللہ سعد بن معاد املارو دا غصر بازوانانو چپ چاپیر با پیر باندیو تریدو ابو بکر صدیق رضی اللہ علم ورننو تو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل باغورز چغو والاوی یا اللہ کم سڑی چی پا منکی رشتی پری کری دی و اتانا بی ما لا نعرفوهو او آغا خبری را وڑی دی منگتا چی منگا نبیجن دی یا اللہ ننی و شرم ہوئی و نن دا غدا سر ٹیٹ کا دا بیزتی دلاس او یا اللہ
پمنکی چستا کم دیر خوخت یا غوی لنن فتحاو مرستا دا غویو که یا اللہ اللہ ایتونا نازل کرو ان تستفتحو فقد جاءکم الفتح که فتح غوالین فتح روانین پتا بولی جلا چادا یو خودا کنا لازی وان تنتهو فهو خیر لکم او کتاسو دا دی خپل کفر نغلی شوی دا دی جنگونو نا دا بستاسو دا پارا دیر غوالی وان تعودو نعود او کدی جنگ دا واپس کیگی اللہ ویزم را واپس کیگا موری کدی جنگ نملاس واغستو او دا کفر نملاسو ویستو فهو خیر لکم ستاسو دا پارا دیر غوالی دا اللہ سے کمزور ہے نیدے وَإِن تَعُودُ نَعُود بیا جنگ کوئی اللہ وزا بیا را وپس کی گا بیا جنگ کوئی اللہ وزا بیا را وپس کی گا دا مسلمانان عمرس دیتا وَلَن تُغْنِيَ عَنْكُمْ فِيَتُكُمْ شَيْئًا وَلَوْ كَثُرَتْ او ستا سولا طول گئی جی کم دا اللہ وزا تا سولا اس فائدہ نیشی در کولا اگر کا عدد دا ہوئی دیر دا ولی وجہ اللہ بیان کری دا وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ ذكي چه يقيناً اللّه ده مؤمنان وملغره اللّه ده مؤمنان وسرده فنعم المولى ونعم النصير اللّه ده دوي ملغره ده اللّه ده دوي سلم رستك لأخوي سلم رستي ولي سوك نشتي دايتنا ده دغي واقعي ببارك نازل شوي دي چه ابو جہل چغی شروع کرے ہوئے یا اللہ چی چاری شتی پری کری دیگا ختم کی چاچی نوے دین روڑے دیگا اللہ تے ختم کی پا منکی چی سوک ستا خوخی ہو تا تا عزت منی ناغی اللہ آغا کامیاب کی وغا لفتح ہو رکی وغا مرست ہو کی وما قسنگ چاگا وقتلی واقع شانو شو کم چیل اللہ خوخو فتح ہم دا غب نصیب کی وغا او چاچی حقیقی رشتی پری کری وی غلا ختم کرو رشتے خودوی پریکلی پیغمبر خوص رشتہ نا پریکوالا خودوی رشتے پریکلی چکل آغا حق شروع کو دوی اسر آغا تعلقات آغا رسا ختم کرو خودوی طرف نا ختم شو آغا طرف نا خونی لی ختم شو دا غیر نباد بیا دا جنگ اولنیس کر وٹا دا جنگ سنگ شتاٹ شوئے دے اولنیس کر وٹا او اولنی گزار دا مشرکانو دا طرف نا شوئے دے که دو مسلمانان و طرف نشویده اگر با انشاءاللہ ورنوان درس و بیان کی بیانو او بیسنگ دا عام جنگ شویده و مؤمنان و مشرکان چی کلم خامخ شو سشی پا ای که باز ایمانی واقعات او بیدا غینا با درسون و عبرتون انشاءاللہ دا طول پر رنوان درسون کی بیانو اللہ سبحانه وتعالی دی مغل توفیق را کی چی لدغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان شو او سنگ چی اللہ سبحانه وتعالی منگا پا دی مبارک جماعت کی یوزے کری ہو او کم چی ملگری چی دا درس اوری او کمی چی اینی ہر قسم طریقی سر چی منگ سر پر درس کی شریک تے اللہ دی منگا طول دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پا جنت الفردوس کی یوزے کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین